بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده مونږ د مایکروسافت آفیس کورس شروع کړی دی مایکروسافت آفیس کې چې دی که نه نن مونږ دریم پروګرام ته پکې راورسېدو ایم ایس ایکسس ایم ایس ایکسس سټیپ بای سټیپ په هر یو ویډیو ورته پیش کوو انشاءالله په دغه کې چې دی که نه مونږ سره په ډیټا بیس باندې کار دی او ډیټا بیس کې دغو څلور آپشنو باندې کار دی چې یو مونږ سره ټیبل دی کیوری ده فارم دی او راپورټ دی دا څلور آپشنو باندې به ګډه کړو په سټیپ بای سټیپ اول به مونږ ټیبل باندې کار کړو بیا به کیوری کړو بیا به په فارم کړو بیا به په اخیری کې په راپورټ باندې کړو نو تاسو مونږ سره اوسږئ چې چینل مطلب سبسکرایب کړی نه سبسکرایب یا کړی لایک کمنټس رائے ورکوئ او که څه قسمه ایشو وي نو کمنټس راته کړی شئ انشاءالله ترې ایستلو کوشش وکړو او ستاسو د سپورټ کولو ډېره مننه اوس پورې مې ډېر سپورټ راکړی ډېره مهرباني شروع نو مونږ به یو ټیبل جوړ کړو چې ټو نمبر نیم او دلته به نو ګوره پر شارټ ټکس کې چې دی که نه مونږ دی ریکوایرډ پورې کار کړی وو خو ګوره یاد ساتئ دا ریکوایرډ او الاو زیرو لین چې دی دا دواړه یو شی دی اوس ورته ګوره چې څنګه یو شی دی ګوره دلته راځو مونږ دی ویو ده داسې وکوو ما تاسو ته ویلي وو چې کله مطلب داسې اگر راشي په ریکوایرډ کې مونږ سپیس ورکاوه که نه نو مخکې بل کولاوېده بلکې مونږ سپیس ورکړه بل به کولاوې والی ده نو دې ته چې دی که نه الاو زیرو لینت ویلی شي دا یې نه الاو زیرو لینت ریکوایرډ کې مونږ ورته چې یس مطلب خامخا به درته شی ورکوي او مخکې به ځي خو ریکوایر الاو زیرو لینت کې مونږ نو کړو نو مطلب دا چې سپیس پکې نه منو نو دلته به راشي تاسو ډیټا شیټ ویو له او په ډیټا شیټ ویو کې چې دی که نه اوس تاسو دلته سپیس ورکړئ او مخکې ته لاړ شئ نیر سره منی پوه شوې تا ته سپیس په نه ټکی بچ شی ورکوي چې اوس دام ورکړه والی ده اوس ګوره سپیس ورکوله هر څومره سپیس ورکوي وره کوو چې کلیک تر کړي تا ته چې نه الاو زیرو لینت نه منی یار سره زیرو لینت ته نه شو ورکوله ولا مطلب ته سپیس نور کوې ته به یو الفابیټ ورکوې نمبر به ورکوې خامخا به ورکوې اله به تا ته اجازت میلاوږي نو دا ریکوایرډ او الاو زیرو لینت دا دواړه سره یو شی دی مطلب په یکې چې یس کې او بل کې نو کې نو په اپوزیټ په سره چلیږي صحیح ده بیا زیرو لینت نه کېږي او چې دلته یسی او دا نوی مطلب دا یسی نو بیا پکې ته چې زیرو لینت هم ورکولی شي چې دا نوی بیا سره د شرط پکې شته نه دی بس خانه کې که شی لیکې او که نه لیکې استاما د ډیپینډ کوي صحیح ده بل دی مونږ سره پکې انډیکس نمبر ګوره انډیکس نمبر چې دی که نه مونږ دلته راشو او دې ځای کې مونږ ډوپلیکیټ لیکلی شو چې مطلب خان خان صحیح ده که نه نو کته یې چې مطلب زما په ډیټابیس کې دا ډوپلیکیټ مه راځي نو ډوپلیکیټ را به شي ته دلته ډیزاین ویو له او دلته انډیکس نمبر دی دا به کړئ دلته چې دا وړوکی اپشن آن کړي تا ته یې چې یس ډوپلیکیټ اوکې یس نو ډوپلیکیټ دوه اپشن ارکې له او نو مطلب سره علی دم می نو ګوره زور تم چې یس نو ډوپلیکیټ ډوپلیکیټ زه نه منم یس نو دلته به راشي او دا به چې دی که نه ډیټا شیټ ویو به ووې تا ته اډوانس کې چې کوم یې کې ایرر ارکې له دلته ډوپلیکیټ ستا پکې ډوپلیکیټ اوس ما ورته چې یس ډوپلیکیټ اوکې نو چې ټیبل له ځم ما به اوس پرېږدي ځکه چې دلته ډوپلیکیټ آلرېډي پروت دی تا سره سره ټیبل ته را پرېږدي نه پورې چې ډوپلیکیټ ده ختم کړی نه او چې دلته ورکې ولا چې ډوپلیکیټ ختم کړه بیا راشه ډیټ شیټ ویو له سلام دلته ورته وایه چې ډوپلیکیټ یس نو ډوپلیکیټ نو بیا چې دی که نه ته د ټیبل باندې رایټ کلیک او ویو نو دلته ته ډوپلیکیټ اوس ولیکه ځکه ستا ته یې چې مطلب ته هغه ځای نه مونږ ډور ته را پرېښود خو چې رالی ورته ته دلته ډوپلیکیټ نه شي لیکلی دا ټکی چینج کړه فیلډ کې نو ګوره دلته به راشي دا به صرف یو ټکی تر کم کړم ستا به چلیږي نو انډیکس نه چې دی که نه ته یو ډیټا بیس کې ډوپلیکیټ پرېږدی که نه پرېږدی دا فیصله کړی شي صحیح ده بیا دلته
design view la rashum aw dalta unicode compressor ta yai unicode compressor ta wela shi gora yaad satai mung dalta wili kana che pa field size ke che kala matlab pa name ke short text ke mung sumra words likala shu ke dalta mung sirf dre words holi kala dalta mung sirf dre words holi kala was da dom holi kala kana aw che dom holi kala bya ba mung sara da 255 words o kadar zor lari نو چې ار یو په سیل باندې 255 ورډ شینو دا بیا ډیټابیس درنګی را سره کنه مطلب لوډینګ کې ورشي بیا به قرار کولا وږي او کار په سامنے کې صحیح ده کنه نو تاسو به په ټول مر په دا یونیکوډ کمپریس نه دی په دغه کې بعد چک یس ساتي چې یس یې ساتي دی دا مطلب دی چې کله تاسو په شارټ ټیکس کې یو ټکی ولي کې دا به ځای د یو ټکی نه سي چې 255 به نه سي یو ټکی به دې سي او که دا دا نوکه بیا به چې دی که نه یو ټکی د 255 برابرې صحیح ده که نه بیا به ځای هغومره نه سي لکه پوره پرېګراف چې ستاپ کې لیکلی نو تاسو د یونیکوډ کمپریس مطلب کمپریس کول دي که نه هغه کمپریس راغونډول صحیح ده که نه نو تاسو په دې باندې راغونډولی شئ بیا ایمی موډ او ایمی سنټینس موډ چې شته ویلی شئ ګوره دا چې دی که نه د موبایل شاته یو دوه قسمه موډس لیکل شوي صحیح ده که نه ایمی موډس او ایمی سنټینس موډ صحیح ده کنه دا په ډیټابیس کې خاص کار د دغه نشته دی د دواړو صحیح ده خو دا داسې یو کوډ دی چې په دغه کې انګلیش او د الفابیټ دواړه هم لیکل هغه نمبر او الفابیټ دواړه سره لیکل کوي کنه که هر یو موبایل شات تاسو وګورئ نو په هغه باندې لیکلي چې ایمی کوډ یا ایمی نمبر صحیح ده کنه سنټینس نو هغه لیکلي خو دغه په ډیټابیس کې ځکه کار نشته چې په شارټ ټیکس کې مونږه نمبر او الفابیټ آلریډي سره اخیستی شو نو که دغه کې مونږ دلته خو لیکلی چې نو کنټرول او ناون ګوره اوس نو کنټرول پسې چې دی که نه زه دا آن کړم هم څه اثر په ډیټابیس نه غورځېږي چې په دې اپشنو کې زه کوم یم په دې اپلای کړمه که نه خاص افیکټ په دې نه غورځي په ډیټابیس باندې نه دا غورځي او نه چې دی که نه ایمی موډ سنټینس غورځي صحیح ده که نه بیا دلته ګوره چې راشي که نه دا د چین معمولي بیا راولي په هغه کې خو دومره نه چې دلته هغه نو اوس دلته زه الفابیټ ورسره نمبر هم لیکلی شم نو ایمی موډ هغه ځای کې انکږي چې مطلب چرته ته اوس الفابیټ لیکلی شې خو نمبر نشي لیکلی نمبر لیکلی شې خو الفابیټ نشي لیکلی صحیح ده که نه دا اوس موږ له په کار په سیلیري کې که نه چې دلته صرف نمبر زه لیکم الفابیټ ماته نه خو اوس دلته چې ډیټابیس له راشئ او تاسو سیلری وګورئ سیلری نمبر وګورئ په دغه کې سره لی بیا راخیستی صحیح ده نو مطلب هغه موقعه نه ده هر کړې نو په دې پاره په دې اپشنو کې بیا دلته ویو له راځو ګوره لومبی چې دی که نه دلته اخیری یو لفظ دی په کې ورډز پاتې شو شارټ ټیکس کې مونږ سره اعلان ټیک ټیکس ایلاین چې څه ویل تاسو په ورډ ایکسل په ټولو کې ویل دی ټیکس ایلاین چې څه ویل لیفټ ته کړه او رایټ ته کړه ټیکس ته په کومې ساحه واړه تا نه بیا یې څه ساحه نو ټیکس ته چرته غواړي دي ته چې دی کنه ټیکس ایلاین ویلای شي صحیح ده کنه دلته چې دی کنه په دې چک باندې چې کلیک وکړي تاسو څه لیکل لیفټ طرف ته غواړي په سنټر یې غواړي رایټ طرف ته غواړي یا ډیسټریبیوټ غواړي که نه مطلب په ټولو خانه باندې تقسیم ډیسټریبیوټ څه ته ویلی شي په ټوله خانه باندې به ګورو ډیسټریبیوټ موډ ته به واړې او دلته به راشي ویو له وګوره په ټوله خانه بار له لیکل تقسیموي اوس دوه لیکل تا وکړه رادر که کلیک کړه په ټوله خانه ډیسټریبیوټ کوي یا که نه ټول کالم باندې تقسیموي نو دې ته چې دی ډیسټریبیوټ ویلی شي بیا چې ډیزاین ویو لا راشه ما دیکل چې دی کنه جرنل په کار دی جرنل خو ار یو لیفټ طرف ته زمونږ اوس لیکل دی ما رایټ طرف ته کار دی نو را به شي ډیزاین ویو لا او ما دیکل لیفټ طرف ته کار بیا دلته ګور ورته دا خو مطلب مونږ سره د ټیبل ویو چې اخیری ټیکس اعلان کنه په شارټ ټیکس کې بیا دلته ډیټابیس ویو کې دلته وګوره ډومبای پایله شای مونږ سره ټوټل دی ټوټل چې دی که نه په اخیری کې مونږ له یو رو راکوي چې ټوټل ګوره تا ته یې چې په دغه رو کې څه کړل پکار دی دا ماته کاونټ کوه دا ماته چې دی دا هم کاونټ کوه صحیح ده که نه
دا نمبر کې نمبر تاسو ته ټول عمر له سمیشن او دا راولیم دا مخکې انشاءالله په دې باندې به بیا هغه کړو خو ټوټل نه تاسو یو اخیری د ټیبل کې یو رو راوستی شئ چې ټوټل بهیي راجمع کوي ماینس کوي او ضرب کوي او کاونټ کوي بیرله او میگزیمایز به راخلی او مینیمایز به راخلی صحیح ده که نه نو داسې که تر هغه پاره تاسو ټوټل راخستی شئ بیا سپیلنګ چیک چې دی که نه په دغه کې دومره خاص کار نه کوي ځکه چې ته دلته سپیلنګ چیک باندې هغه کړي تاته چې کمپلیټ نو په ډیټا بیس کې ستا له سپیلنګ چیک فی الحال دومره هغه نه کوي لکه څنګه چې په ورډ او په هغه کې مونږ استعمال کړي ورډ کې که نه ورډ خو خپل پروګرام دی هغه بیا راځو مونږ سره مور له مور کې مونږ ته لومبای اپشن څه چې رو هایټ رو هایټ تا سره 13.8 دی دا ما ختم کړو دلته ما ورته وویل چې دا ماته 15 کړه غټې بیا چې دی که نه زه نوره غټوم رو 15 نه ماته داسې کړه چې 20 یې کړه روګانه خو لاندې راځي که نه دا داسې چې ځي بیا خو کالم شو بیا مونږ سره دی سب ډیټا شیټ سب ډیټا شیټ نه مخکې دا نور کار کړو بیا په دې باندې ګړګو انشاءالله ګوره اوس دلته چې دی که نه هایټ فیلډ دی هایټ مطلب دا راته ختم کړه هایټ یې کړه هایټ چې واپس یې راولې ان هایټ باندې کلیک کوم یو دی تا ته یې چې دا څلور ته خو درې ورته څه کار دی دا یې ته یم ان بیرته راشي ان هایټ واپس وځي بیا چې دی که نه دلته مونږ سره فریز دی فریز چې دی که نه په لومبي هغه باندې کار کړه ګوره چې لومبي باندې کلیک وکړو فریز کار شروع اوس دا ګوره زه فریز کوم فریز تاسو ته پته چې هغه کالم به په ځای ولاړي مخکې به ټیبل ته روانې نو ګوره دلته چې دی که نه ما ورته وویل چې فریز اوس دا وګوره لاین ورسره تیر شو که نه یو نرای غوندې لاین اوس ګوره ورته اوس دلته چې دی که نه شارټیکس دلته زه دا سی پسې ځم چې څومره هم ځې نور ټیبلې به غیبه کړي دا به نه غیبه کړي نه دا چې دی که نه اخیري پورې به اخ کوي ګوره نه فریز کول که نه فریز یې که سټاپ یې که ځای په ځای یې سټاپ که کوم کالم نه رومبای دغه کې شرط رومبی دی ښه مونږ په اکسل کې دا شای کړه خو رومبی کې صرف شي بیا چې دی مور له به راشي او ورته چې ان فریز آل فیلډ ګوره اوس چې دی که نه تاسو دلې ځای هینې غایب شو غایبه کی بیا به نه راځي بیا چې دی دلته مونږ سره هغه په دغو کې لاست هغه چې دی که نه کالم ویت دی صحیح دی که نه فیلډ ویت فیلډ هم دي ته کالم یې هم ویت نو دا چې دی نارمل مونږ سره 13.11 ویډیو یې ده خو دا چې دی ما لږ غټوله ورته وم چې دا ماته 25 کړه دا یو یې غټ کړم که ورته وی چې مطلب فیلډ بیسټ فیټ واپس یې نه بیسټ فیټ مطلب مکمل دی سره فیټ راواله و زدا کالم د غټو مدل ته براشم او فیلډ ویت لدا 111 دا برتن چې 30 هغه یاد چې کوم کالم کې ما اوس دلته دا فیلډ ټو کې کلیک کړه دا زدا غټو له شند وخت مونږه رو غټو له اوس ویت کالم صحیح شو بیا راځو پکې د کې سب ډیټا شیټ دی سب ډیټا شیټ څه ویلی شي سب مطلب تاسو ته چې مطلب مین برانچ او سب برانچ دا خو پته تاسو کړه مین برانچ هغه چې مطلب مین هغه پکې لیکل شوی سب برانچ په مین برانچ کې دننه راځي نو ګوره دلته چې دی که نه په دغه ټیبل کې دننه نورې ټیبل یې راوستلو لپاره چې دی که نه سب هغه استعمالوي نو دلته به راشئ په سب ډیټا شیټ باندې به کلیک وکړئ او زه په ټیبل ټو کې راولم دغه ټیبل ټو نوم دی دلته یې نه او دا به اوکې کړئ وس په ټولو روګانو کې دننه ټیبل راغی دا اوس په دې کلیک باندې وکړه دغه کې دننه بل ټیبل دی که نه یو دا دی یو دا دی پکې آر یې کې دننه ماینس کا واپس ګوره اوس دلته راشي په ډیټا شیټ ویو کې مونږ ته چې دی که نه آل ایکسپینډ کا ټول راته کولاو کړه یې نه کولاو شو
بیا چې دا کنه سلګي سجیدا دا په یو یو رو کې دننه بل ټیبل شوی کنه سب ټیبل په اړې کې دننه یو یو بچای راغی بیا چې دا کنه دلته ډیټا شیټ ویو لرالم او ترنچ کلیپس مطلب واپس بندول واپس یې بند کړ او که تاسو یې چې نه مطلب معنی په کار ریمو واپس ختم نو تاسو په دې هغه باندې پوه شوئ په آپشنو باندې نو دا مونږ سره نه کار بس